نه کې چې پیغمبر علیه السلام ته علم غیب نشته، هغه په غیب خبر نه دی، دا بې ادبي ده. نو د ادب الفاظ دا دي، د علم غیب په باره کې تقاضا د ادب دا ده چې داسې مه وایه چې پیغمبر علیه السلام ته غیب معلومات نشته، بلکې داسې ووایه چې الله پاک پیغمبر علیه السلام ته د غیب دومره لوی علم ورکړی دی چې دومره علم یې نورو پیغمبرانو ته نه دی ورکړی. امور غیبیه د دې د ټولو نه لوی علم پیغمبر علیه السلام ته ورکړی دی، او دومره لوی علم یې ورکړی چې دومره علم یې نورو پیغمبرانو ته نه دی ورکړی. مولانا مفتی محمد شفیع صاحب هغه په 796 نمبر صفحه باندې لیکلي د رسول الله علیه السلام د علم غیب تقاضا ادب صدا، یعنی د رسول الله علیه السلام چې کله د علم غیب خبر راشي نو تقاضا ادب صدا، نو د ادب طریقه خودلې ده. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب کے متعلق تقاضے ادب یہ ہے، وہی تقاضے ادب دادا کہ یوں نہ کہا جائے آپ غیب نہیں جانتے تھے، دا سے موایا کہ رسول اللہ علیہ السلام غیب نہ پیجنی، بلکہ یوں کہا جائے، بلکہ دا سی وایا پختو کی وایا بلکہ دا سی وایا کہ اللہ تعالیٰ نے اللہ تعالیٰ حضور علیہ السلام کو نبی علیہ السلام تا امور غیبیہ کا بہت بڑا علم دیا تا. وہی رسول اللہ علیہ السلام تا رب ذوالجلال دا دیر امور غیبیو دیر پلوی پیمانی سرا دا غیب علم ورکڑے دی. دیار ہارونی ایچ مناظر یادیگی ہر یو باتی دپارا شمشیر ہے دریا دیگی.